دا په کابل کې د معرفت په نامه د یو خصوصي ښوونځي زده کوونکي دي چې د پنجشنبې په ورځ د چیني ژبې او فرهنګ په اړه د معلوماتو ترلاسه کولو په هدف د چین له سفارت نه لیدنه کوله. په دې مراسمو کې د چین سفیر له افغانستان سره د پیکینګ د مرستو یادونه وکړه او هیله یې وښوده چې هیواد به یې په مختلفو برخو کې له افغانستان سره همکاري جاري ساتي. د چین سفیر وایي چې تمه لري د یوه ګاونډۍ په توګه د افغانانو لاسنیوی وکړي. د یوې لارې او یوه کمربند پالیسي زموږ مهم لومړیتوب دی او تمه لرو چې له دې لارې د افغانستان سره نور هم نږدې شو او په مختلفو برخو کې همکاري ولرو. له دې دمخه یو شمیر پاکستاني رسنیو خبر ورکړی وو چې د طالبانو د قطر دفتر یو پلاوی چین ته تللی، خو د چین سفیر په دې اړه ناخبرې ښیي. د چین سفیر وایي د افغانانو په مشرۍ سوله د چین لومړیتوب دی او په دې برخو کې به خپلې هڅې جاري ساتي. I don't know that the background of this. زه د رسنیو د دې راپورټونو په اړه معلومات نه لرم، خو باید ووایم چې چین د افغانستان د سولې په برخه کې له ټولو اړخونو سره په تماس کې دی او هڅه مو دا ده چې د افغانانو په مشرۍ داسې یوه د سولې پروسه مخکې لاړه شي چې د افغانستان ملي حاکمیت او اساسي قانون ته پکې احترام شوی وي. چین سفیر په دې ناسته کې ژمنه وکړه چې هیواد به د ښوونې او روزنې په برخه کې د افغانستان د معارف له سیستم سره مرسته کوي او دارنګه به په ځینو ښوونځیو کې د چینایي ژبې کورسونه جوړوي. چین هر کال افغان محصلانو ته په سلګونو سکالرشپونه تیاروي چې له امله یې یو زیات شمیر افغان محصلین اوس هم په دغه هیواد کې په زده کړو بوخت دي.